السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. په دې درس کې بیا هم د فعلونو په باره کې خبرې کوو. غواړم په دې درس کې تاسو لپاره یو څو فعلونه تشریح کړم او راځئ چې درس شروع کړو. arriver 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 معنا رسیدل، واقع کېدل. attendre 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 انتظار کول. avoir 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 لرل. chanter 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 سندره ویل. changer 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 تبدیل کول، چینج کول، بدلول. chercher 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 لټول. choisir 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 انتخاب کول. créer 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 معنا جوړول، یعنی یو داسې جوړول چې یو شی منځته راوړل. لکه مثلا فیسبوک اکاونټ جوړه، فیسبوک اکاونټ نشته، موجود نه دی، یو دانه نوی جوړې هغه منځته راوړي. صحیح شو؟ دې داسې جوړولو لپاره créer استعمالیږي. créer quitter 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 معنا وتل، تلل. pleuvoir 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 باران کېدل. accepter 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 قبلول. acheter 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 اخیستل. aider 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 کمک کول. aimer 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 خوښول، مینه کول. ajouter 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 اضافه کول، اډ کول. aller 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 تلل. appeler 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 غږ کول. apporter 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 معنا راوړل. apprendre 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 زده کول. arrêter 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 ودرول. دا زموږ درس و. امید لرم چې ورباندې پوه شوي یاستئ. که چیرې کوم مشکل لرئ تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ او په راتلونکي ویډیو کې د هماغې په باره کې خبرې وکړو. ښه وخت او ښه ژوند ولرئ. په مو هم ښه.